وصحبه اجمعين. زموږ د اوسنی مجلس د خبرو موضوع ده امام مالک رحمه الله تعالی. موږ به په دې مجلس کې د امام مالک رحمه الله په ژوند کې یو څو روښانه ځلانده او ایجابي نقطو او جوانبو او اړخونو ته اشاره کوو. امام مالک رحمه الله که څه هم مشهور امام دی، خو د زموږ استاسو علاقو کې ډیر خلک نه پیژني. نو د امام مالک رحمه الله کنیت ابو عبد الله دی، نوم یې مالک دی، د پلار نوم یې انس و، د نیکه نوم یې هم مالک دی، او په امام دارالهجره باندې شهرت لري. نو امام دارالهجره ابو عبد الله مالک ابن انس ابن مالک ابن ابي عامر الحميري الاصبحي المدني. امام مالک رحمه الله تعالی په اوله صدۍ کې په 93 هجري قمري کال کې په مدینه کې پیدا شوی دی، او ټول عمر یې په مدینه کې تیر کړی دی، د مدینې نه بهر کم تللی دی. او په دوهمه صدۍ کې په 109 هجري قمري کال کې په مدینه منوره کې د شپږو اتیاو کالو په عمر باندې وفات شوی دی. امام مالک رحمه الله د هغې وخت د علماو په شان ډیر زیات استادان درلود، خو دغه خصوصي استاد چې د ورنه ډیره زده کړه کړې ده هغه ربيعة الرأي، هغه د مدینې مشهور عالم ربيعة الرأي دی. کله چې امام مالک رحمه الله لا ماشوم و، خپلې مور ورته لنګوټه پګړۍ دستار په سر باندې کېښودو او ورته وویل چې لاړ شه جومات ته او د ربيعة الرأي په حلقه کې کینه، وتعلم من ادبه قبل ان تتعلم من علمه. د ادبنا د علم نه مخکې زده کړه وکړه. نو امام مالک رحمه الله په ډیر ماشومتوب کې د علم زده کړه کړې ده. اوس راځو د امام مالک رحمه الله د دې مختصر معرفي نه وروسته د هغه د ژوند یو څو مهمو ایجابي او ځلانده او روښانه نقطو ته اشاره کوو. نو لومړنۍ نقطه همدغه ده چې مختصر اشاره ورته وشوه، چې امام مالک رحمه الله په ډیر ماشومتوب کې د علم زده کړه کړې ده. امام مالک رحمه الله چې کله د 20 کالو شو، نو هغه د هغه وخت مروجه علوم چې هغه اکثره حدیث و هغه وخت خو د نور فنون ډیر نه و، هغه ټول ختم کړل. کله چې امام مالک رحمه الله د 20 کالو شو ويتأهل للفتيا والإفادة، امام مالک رحمه الله دې درجې ته ورسید چې هغه خلکو ته فتوا ورکړي او هغه په مثلا د تدریس باندې کینی، د استاد په ځای باندې کینی، او هغه شاګردانو ته درس ورکړي او د حدیثو درس ورته ورکړي. حتى امام مالك رحمه الله فرماي وي لم اجلس للفتيا حتى شهد لي 70، واذا ما كما اجلنا ذكري تو فرشمات او يا علماء تهغي وقت او يا لو علماء دا غواهين دا وركري چت د دي اهلي چ فتوا وركري ما فتوا نه دا وركري. نو امام مالك رحمه الله ب جوان كي لمرني ايجابي نقطه دا غوا. دويما ايجابي نقطه امام مالك رحمه الله ب جوان كي دا وا امام مالك رحمه الله خپل طول جوان ب علم كتير كري دي متعلما طالبا ومعلما ومدرسا. امام مالك رحمه الله فجون كي كما بلا بختيانه نچيري في التجارات باني مصروف شوي دي، نچيري قضا كري ده، نچيري كم اداري مسؤوليات بغار كري دي. طول خبل طول عمري في مدينه كي ده طالب صفات باني تير كري دي، كلا چه عالم ورنجور شوي دي خبل طول عمري ده حديثو درس او تدريس كري دي.